بیا شراخلاص بندار ل. چیرته یو نجیبه سره دا فیسبوک ما ویلی چې تاسو به څورته وایسته دا فیسبوک څه ده او دا تلیفون څه ده دا دواړه د ژوند برخه سوي دي نن سوای ټول خلک لري لکه هغه کټه والا مسیج خرڅوي بیا هغه مې ور خپل تلیفون او بوس خپل فیسبوک کټه والا وو والا ما لیدلی په خپل سترګو غل لپاره یو شي کې چې بعضې سیاسیون ته ضرورونه ده فیسبوک لري لکه امنیت کې څه کار کوي خو یې موږ ماشاءالله رئیسان د امنیت هم فیسبوک لري دا هم ښه کار غوره نه ده نزاکت هم په دا دنیا کې د هېڅ دنیا رئیس د امنیت څوک پېژني نه موږ رئیسان د امنیت بیا فیسبوکونه لري دا دې نه لري ښه به وي او که وزیران یې لري لکه سکرتار یې مخکې بوزي او یاګان سیاسي خبرې پکې نشر کړي یا رئیس د امنیت هم که سکرتار یې لري یاګان خبر پکې خپروي هغه بیا خیر ده ډېر مهمه ده خو یو شي کې زه هېوادوالو نه لږ ګیله لرم داسې دومره مهم شی ده ګوره فاصلې څوره لنډې کړې دي څوره امکانات دي پکې که نه خو موږ د دې نه غلطه او ناوړه استفاده اخلو اول خو په غلطو نومو باندې ځان ته پیجونه جوړو هلک ځان جلۍ کړي جلۍ ځان هلک کړي او ده سره چټکه او هغه سره چټکه او دا خبرې څومره غلطې دي دوهم په فیسبوک کې موږ که دا د ایران او د پاکستان حداقل د فیسبوکو ته لاړ شو په ډېر ادب او احترام هر چا ته کمنټ کوي دلته هلته خور مور یادېږي هلته اول خو د افغانستان چې هر چې ته په قار چې خور مور ته خلک بیا کنځلې کوي داسې دا لرې له نزاکت نه ده غلطه ده دا مې چې درته ویلې ما څو وارې په سوشل میډیا کې ایرانیان کتلي چې هغې لیکلي یا افغانو رسی کو وایي نظر خودش هم دا امید ده میګه اینمي هستن نو دا سړي ته زه څه شی کولی نه شم خو واقعا د یو افغان په صفت ډېر زور را کوي چې ولې زموږ خلک خپل نظر که ته چا سره فکر لري نو خو د دلیل ووایه منطق سره یې ووایه ځکه دا ته چې څه لیکې هغه دا کوم همسایه چې ته وایي دا زموږ حریف دی هغه ګوري خاندي درپسې نو ته یوازې دا نه چې دا وکیل ده یا زه نطاق یم یا جرنالیست یم یا یو اکټر دی یو څوک دی هغه ستا وطن چې د هغه ریپرزینټ کوي ته هم د یو افغان په صفت کوي کله چې ته په فیسبوک کې هڅه کې او چې لیکې نو دې ته باید سړی ډېر فکر ولري نو تاسو به څه وایې دې ته زه فیسبوک مې خوښ ده ښه ده وسیله د انفصال ده وسیله د نږدې کېدو د خلکو ده وګورې ټولې دنیا نه سړی کولی شي په هر نقطه کې د یو بل حاله خبر شي خو غلط او ناوړه استفاده بې ځایه مسیجونه کنځلې دا په منطقې کې د موږ حیثیت خرابوي دا د که ځوانان لږ نظر کونیسي او زه کله کله بیا دغو ځوانانو نه هم ډېره خفه کېږم زه ورته جنګجویانو فیسبوکي وایم ګوره چې یو سیاسي شخصیت طرفداري کوي په یو غلط نوم باندې اول خو خپل نوم یې نه دي او بل چا عکس اچولی وي یا فرضاً دا ګوګل کې لټوي دی یو ښایسته هلک یا د ښایسته جلی عکس بیا هغه په خپل پروفایل کړی چې یعنې زه داسې ښایسته یم هغه چې شی څه یې خو ما هغه چې وګوره دونه ګیره به یي دې ته به ووایم چې وسیله د ارتباط د ژوند ده خو په شرط چې سړی سم استفاده ترې وکړي غلط استفاده ترې وکړي وسیله د انفصال د ژوند نه د اتصال وبخې وسیله د نږدې کېدو به ولیکم نږدې کېدو بخښه مننه دا ټول بارکه مې یو شی ویلی شکرې جان ته مې چې ونه ویلی تا نه مې نوښته کړه خوږه سیاستواله تا نه نو پښتنه ونه کړې چې ولې خوږه سیاستواله دا غریب ما غریب بیخي د ذهن په دې وتلې چې بیخي دا چې زړه غلې ما دان نشته په افغانستان او دا خو ما په نظر خو لاړ ناروې ته مشکل درلو د ماشومان او سفیر سو ماشاءالله لایق خزه ده کدل تا وای خو بو افغانستان ته ډیر په درد خوري او د ما ډیره خوږه مرګري و او افتخار مې درلو د خوکه کې نه سم مې شه نو سره نيزي او خوږه د ما دې طریقه د سیاست هم خوښېږي او یو شی مې چې ډېر خوښېږي په دې کې ډېرې ښې خبرې کوي زما یک به د دې ولګېدې زه به بیا سر را پاګو شومه یعنې ښه سیاستواله ده صحیح ده نو موږ هم مس کوو خدای دې ژوند ورکړي او خدای دې وکړي چې بېرته راستنه خپل هېواد ته او موږ په تمه یو تاسو ته ښه ډېره زیاته مننه ښه اوس درته چې تاسو د هالندي ژبه هم زده ده صحیح ده نو که تاسو ماته یو هغه ووایستئ چې دا وخت تاسو بنډار خپرونه ګورئ د آریانا تلویزیون نه څنګه به وایي اګزي بنډار پروګرامه او آریانا تلویزیون ښه کوم کښکنځل دی راته کړي نه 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 ایک هاو فن نجیبه زه از اخت خوی مایشه ښه مالې نجیبه ډېره را باندې ګرانه ده او ډېره خجلې ده دا پرونانسیشن عربي غوندې نه نه ده خې پکې زیات لري خې کنه خې پکې زیات یعنی اتا تیا ته اختن تخت خوایي ښه بیا خور به مې رخ ما باندې ښه نه کوي دا څه زبده زکړه اختم تختم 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 راځي مې ربانی وکي مې ربانی وکي بلې اوس ښه زنګ دی یو زنګ راځي زنګ دی دا خدای دې خیر کړي موږ خو نمبر نه دا ویلې چې دا به څوک یې هلو
هلو؟ بله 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 رئیس جمهور شراغ لاست بله برنامه بندار النجیبه سرد؟ بله بله صاحب بله صاحب اول سلام عرض میکنم خدمت ایله ارشاد یکی از وکیلای موفق ما به افتخار شک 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 کنی بله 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 دوم خدمت عرض میکنم سلام خدا خدمت محترمه آشپزتان یلدا جان سلام های مرا پذیرا باش وعلیکم سلام وعلیکم سلام و یک سلام نیم کله یک سلام نسبه یک سلام 20% به نجیبام تقدیم باشه چرا برای من نیم کله چرا برای من نیم فیصد به خاطر از داخل چرچو کن تو هیچ از میاد نمیگ از خوبی خواهی میاد نمیگ امی حاضر میبینی امی های دگیم تان عکس گاندی بود نبود بله او بود عکس رئیس جمهور کانادا بود نبود بله او بود از ما چرا نیست خو عکس شما نیست عکس به خاطر که عکستون ما دیدم زیاد گوگل نبود عکسای اونم تو خوبش نبود باز نیافتمش در تمام دنیا هستن تر بسر ببوید قسم یک روز برنامه گفتی زنده بود رئیس جمهور بخیر اونمو روز میای که باز میگیم انشالله هر روز میگیم زنده بود افغانستان یک روز بگو زنده بود رئیس جمهور افغانستان سعیست از کدام کشور؟ بله از افغانستان خو سعیست از کدام کشور دیگه؟ خو رئیس جمهور زیاد هست نه هر کشور یک رئیس جمهور داره نه؟ خو ای تو گفتی نه؟ بله با میمان محترمتان سلام های خود عرض میکنیم میمان محترم ما رئیس جمهور بله. شما کت ما میباشین خو ما یک بریک میریم پس میایم سر مصرف خو نمیاید ما بر زنگ بزنیم یا سعیستا نه خیر ما زنگ میزنم مگر یک ثانیه وقت بدین که امی بی بی گل کت یلدا گپ میزنه بی بی گل؟ خو بله خو یلدا جان سلام علیک علیکم السلام خوب هستی؟ یلدا جان اوور یو خوب هستی جانک جو؟ چطور هستی صدقه دک داد دک پختنه چاو ملای جناب رئیس بر سر ما دک بکنه مگه یلدا برای خوبش پخته کن چرا قم قضاو علا؟ زفکر کم دما وقت رئیس با بی بی گل لمون سرد